Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, dear friends, مونږه کمپیوټر نتورکینګ سٹارټ کړی و. په کمپیوټر نتورک کې مونږ د نتورک ټاپولوژي سٹارټ کړی وي. که تاسو خیال وکړئ په تیر ویډیوګانو کې مونږ بس ټاپولوژي، رنګ ټاپولوژي، سٹار ټاپولوژي، میش ټاپولوژي، بیا پکې هایبرډ ټاپولوژي، دا مختلف قسم اگزامپل مونږ وکتل. ټری ټاپولوژي په دغه پروګرامینګ په دغه سلایډز کې مونږه کوشش کوو چې هایبرډ ټاپولوژي ایکسپلین کو او بیا د دغه سیمولیشن ورسره د دغه کنفیګریشن مونږه دا ډیمونسټریټ کو او بیا مونږ چې کو دغه چې کومه ټربل شوټینګ دی ټربل شوټینګ کې وکړو چک کو چې مونږ سره چې کومه هایبرډ ټاپولوژي ده امپلیمنټیشن نه بعد مونږ سره دغه چې کوم ټربل شوټینګ دی دا څومره پرې مونږ سره ریزلټ ښه ورکوي. کله هم چې مونږ سره کمبینیشن اف ټو یا مور مونږ ډیفاین کالی شو هایبرډ ټاپولوژي. کمبینیشن اف ټو اور مور ډیفرنٹ ټاپولوژي in a same network is called hybrid topology. دلته موږ ګوره تاسو ته diagrammatically یې کړی دی چې hybrid topology is a type of network topology that combine two or more network topology including ring, including bus, including mesh topology, star topology. دا combination of star, bus, ring, mesh دا مونږ سره کېدی شي په څه شي کې په هایبرډ ټاپولوژي کې. مطلب چې کله مونږ سره په یو ټاپولوژي کې یو سنگل ټاپولوژي دا نه وي فالو شوی، یو سنگل فزیکل لی آوټ نه وي فالو شوی، نو داسې قسمه ټاپولوژي ته مونږ یو هایبرډ ټاپولوژي یو. دا مونږ سره ډېر فلیکسیبل وي او سکیلیبل وي. دا مونږ سره یو فلیکسیبل د نتورک ډیزاین امپلیمنټیشن دی. دا اصل کې کمباین کوي دغه اصل کې چې کوم کله مونږ سره کمباین کی ملټیپل ټاپولوژي نو دغه بیا مونږ سره ایڈوانټیجز انکریز کیږي. دا ډېر هایلی ریلایبل دی. دغه نه علاوه دغه ډیزاین امپلیمنټیشن دا چې کوم دا کمپلیکس دی. دغه نه علاوه دا مونږ سره ایکسپنسیو دی د څه شي د وجې نه د ډیفرنٹ هارډویر ریکوایرمنټ په وجه باندې. کله هم چې مونږ سره په یو سپیسیفیک سیګمنټ کې ګوره دلته مونږ سره دا سیګمنټ شول، دا بس ټاپولوژي شو، دا سٹار شو، دا رنګ شو. که په بس ټاپولوژي کې څه مسله راغله دلی نتورک نه افیکټ کیږي، که په رنګ ټاپولوژي کې مسله راغله دلی نه افیکټ کیږي. مونږ سره مطلب دا چې یو سنگل پوینټ اف فیلیور په دغه هایبرډ ټاپولوژي کې نه دی. مونږ سره دا ډېر ایزیلی کسټمایز کیږي په ریکوایرمنټ بیس باندې. مونږ سره دا ډېر سویټیبل دی د څه شي لپاره د لارج نتورک لپاره چې کله مونږ سره نتورک غټ وي نو په غټ نتورک کې د مونږ سره موست سویټیبل نتورک ټاپولوژي ده. پرفارمنس پوینټ اف ویو سره دا ډېر هایلی ویل پرفارمز نتورک ټاپولوژي ده. نتورک منیجمنټ مونږ سره دغه ټاپولوژي لپاره سکل لږه پرسن ریکوایرډ دی چې مونږ سره منیجمنټ د څه شي وکړي د هایبرډ ټاپولوژي وکړي. که مونږ وکړو په ریل ورلډ کې مونږ سره چې څومره مطلب د نتورک فزیکل لی آوټس دي نو وایډلی مونږ سره هایبرډ نتورک ټاپولوژي استعمالوي. په دغه کې که مونږ وکړو دا مونږ سره په انټرنیټ او په لارج چې کومې مونږ سره انټرپرایزز دي په دغو کې مونږ سره چې استعمالیږي د هایبرډ ټاپولوژي استعمالیږي. اوس په مونږ راشو د هایبرډ ټاپولوژي د سیمولیشن لپاره به مونږ پیکټ ریسر له راشو. په پیکټ ریسر کې به دا ډیزاین کو. دغه لپاره به زه څه شی وکړم، مونږ سره مختلف قسم ډیوایس دي. فار ایگزامپل که مونږ دلته وکړو زه به راشم څه شي له به راشم دغه سویچ له به راشم. یو سویچ ما واخیستو، یو دویم سویچ ما واخیستو، دریم ما واخیستو. دا دوه ما د بس دپاره واخیستل، دا ما د سټار دپاره واخیستو، یو دوه درې څلور. دا ما د شي پاره واخیستل د رنګ ټاپولوژي دپاره ما واخیستل. زه به اوس راشم دلته به زه کلیک وکم، دا دوه چې کوم سره ما کنیکټ کړل دا مونږ سره څه شی بس ټاپولوژي ده. دا چې کوم دی دا به مونږ سره رنګ ټاپولوژي او دا چې کوم دی دا مونږ سره څه شی دی دا مونږ سره شولو رنګ ټاپولوژي او هغه مونږ سره سټار ټاپولوژي. په سنټر کې سټار ټاپولوژي ده. دا مونږ شی وکړلو دغه کنیکټیویټي مونږ وکړله. اوس زه به دغه نه بعد شی وکم مختلف قسم نتورک سره به ډیوایسز واخلم. فار ایگزامپل د دغه سره دوه ډیوایس دلته شول، د دغه سره دا اوس مونږ سره یو بس ټاپولوژي شوله. او دا که مونږ وکړو دغه مونږ شی وکړلو مونږ ملټیپل ډیوایس واخیستل. اوس دغه سره هم یو نتورک یو ډیوایس دی، دغه سره هم دی، دغه سره هم دی او دغه سره هم دی. انټرنلی مونږ پکې واخیستو. نو اوس دغه نه بعد به زه څه شی وکړم، زه به د دغو کنیکټیویټي وکړم. څرنګه به یې وکړم، زه به راشم په دغه باندې به کلیک وکړم، په دغه به کلیک وکړلو دلته به کلیک وکړم، دا به کنیکټ کړم د دغه سویچ سره او دا به د دغه سویچ سره. داسې په دغه باندې به کلیک وکړم، دا به کنیکټ کړم، دا به کنیکټ کړم، دا به کنیکټ کړم، دا به کنیکټ کړم،
دا مه کنیکټ کړلو دا مه کنیکټ کړلو دا پی سي د دغه سره کنیکټ شولو دا پی سي مې د دغه سره کنیکټ کړلو دا پی سي مې د دغه سره کنیکټ کړلو او دا پی سي مې د دغه سره زه به د دغه مارکینګ هم وکړم بیا به تاسو ته لږ اسان شي فار ایگزامپل زه دلته راغلم زه سرکولر مارکینګ کوم د دغه سپیسیفیک یو سپیسیفیک نیټورک دپاره ګوره دا چې موږ سره کوم دی دا موږ سره یو نیټورک شولو دا موږ سره بل نیټورک شولو او دلته به زه د کلر چینج کړم د سنټر والا دپاره دلته به څه وکړم دا چې کوم دی دا ما سره بل نیټورک شولو اوس زه به مطلب دلته سلیکشن باندې به کلیک وکړم دا باندې به کلیک وکړم دا به زه راوړم دا دوه چې کومې موږ سره دي دلته به پکې زه لیکل وکړم دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره شوله بس ټاپالوجي دا موږ سره بس دا لیکل چې کوم دي دا به زه دغه نه دا موږ سره بس ټاپالوجي شوله دلته به دا څه شوله دا موږ سره شوله رینګ ټاپالوجي دا رینګ ټاپالوجي شوله کوم چې دا شولو دا به زه بهر کلیک وکړم دا یې موږ سره دا موږ سره رینګ ټاپالوجي شوله او دا موږ سره سټار ټاپالوجي دا اصل کې رینګ نه دی دا موږ سره څه دا موږ سره سټار ټاپالوجي شو نو دا نیټورک موږ لی اوټ ځان ته کریټ کړلو فزیکل لی اوټ اوس په زه دغه له څه وکړم زه به وله نوی هغه ورکړم آی پي ایډرس به ورکړم دلته به راشم 192.168.1.1 فار ایگزامپل دغه له ما دا ورکړلو دلته به څه وکړم دا به کم 252 دا 1 شولو دغه له به زه 2 ورکړم را به شم دا مې څه کړلو 2 مې کړلو دا کنفیګر شولو دلته به راشم دغه پی سي به کلیک وکړم ډیسکټاپ له به راشم دا به ما سره 3 شي دا هم کنفیګر شولو دلته به راشم دا به ما سره 5 شي دغه له به زه څه ورکړم .4 شولو دا هم وشولو دغه سیسټم له به زه راشم دغه له به زه 5 ورکړم دا 5 شولو دا سیسټم پی سي شو دا موږ سره 6 شولو دا 6 شولو دا 7 شولو دا موږ سره 8 شولو دا 8 شو دا موږ سره 9 پی سي شولو اوس چې څومره پی سي زم دي دا موږ څه کوو دا کنفیګر کوو دا 9 شولو داسې به دغه پی سي له راشم دا به زه 10 کم دا ما سره 10 شولو دغه پی سي له به راشم دا به ما سره 11 شي 11 شولو دغه له به راشم دا به ما سره 12 شولو او دا ما سره 13 شولو دا 13 شولو نو اوس که وکسې موږ دا ټول نیټورک سره کنفیګر کړو زه یې ګوره دلته تاسو ته وښام زه دغه نه راغلم دغه سیسټم ته دا څه شولو تاسو کتای شو سکسیسفول شولو دا سینډ شولو دغه نه زه غواړم چې دغه ته وشي دا څه شو سکسیسفول شولو دا پینګیبل دی بیا به زه څه وکړم دغه سیسټم نه زه غواړم چې دغه سیسټم ته وشي دغه ته دا تاسو کتای شو سکسیسفول شولو دغه نه زه غواړم چې دغه ته راشي دا تاسو کتای شو سکسیسفول شولو دغه سیسټم نه زه غواړم چې دغه له راشي دا تاسو کتای شو سکسیسفول شولو اټ مین دا اوس موږ دغه پی سي 10 نه پی سي 5 نه پی سي 10 ته ولګلو دا تاسو کتای شو پی سي 9 نه پی سي 11 ته پی سي 10 نه پی سي 0 ته نو اټ مین چې موږ سره په دغه کې
هر یو سیستم دا موږ سره پینګیبل دی. اوس په دلته یو اگزامپل بیرته په څه شي باندې وخم په سیمولیشن چې تاسو د ډیټا فلو وکړو دغه نه ما وکړلو زه غواړم چې دغه ته یې سینډ کړم کلیک مې پرې وکړلو دغه نه به زه کیپچر کړم دا شی کې اوس آوټ ګوینګ پورټ څو دي دوه دي په دواړو به فارورډ کی فارورډ یې کړلو دا به ډیسکارډ شي په دغه ځای کې ځکه چې پورټ ډاون دی دلته دغه آوټ ګوینګ پورټ دوه دي دغه لراولو دا به ریسیو کی دا به مخکې فارورډ کی مخکې به دا پروسس کیږي دلته ریسیوینګ ریسیپټ هم واپس شولو دلته به هر سیستم دا شی کوي ډیسکارډ کوي وي ګوره دغه ډیسکارډ کړو دغه ډیسکارډ کړلو تاسو کتای شو دغه ډیسکارډ کړو دغه ډیسکارډ کړلو دغه ټولو سیستم هم ډیسکارډ کړو دلته دغه ریسیوینګ تاسو کتای شو راغلو دا ټولو سیستم ته ورسیږي ټول سیستم به ډیسکارډ کیږي دغه دوه ډیسکارډ کړو دا دوه ګوره کراس په کتای شو دغه ډیسکارډ کړو دغه ډیسکارډ کړلو دا میسج دلته دغه ریسیوینګ ریسیپټ لاړو ریسیوینګ ریسیپټ باندې ډیټا راولګله اوس ډیټا دلته ریسیو شو په د ډیټا ریسیوینګ دلته ولګي چې موږ ته ډیټا ورسېده نو ګوره دا به د پروګرس نه شي د پروګرس نه به دا شي سکسسفول چې دا میسج دغه ته ورسیږي نو دا به موږ سره سکسسفول شي دغه ته چې ورسیږي تاسو کتای شو دوزه کې د سټیټس کې ګورو دا وکتلو چې دا سکسسفول شولو نو دا موږ سره پراپرلی کنفیګر موږ سره یو میکس نتورک دی چې په دغه کې موږ سره څه شی دی هایبرید نتورک دی چې په دغه کې بس ټاپولوژي دا بس ټاپولوژي شوه دا سټار ټاپولوژي شوه نو دا موږ سره رینګ ټاپولوژي شوه نو نارملی کله چې موږ وغواړو چې موږ د یو سپیسیفیک یو نتورک کې په یو سپیسیفیک ټاپولوژي نه فولفیل کیږي نو موږ په کې هایبرید ټاپولوژي هم کریټ کولای شو نو هوپفولي چې دا به تاسو ته کلیری خپل کمنټس کې ولیکئ کاینډلی دا شیر کړئ ریپوسټ کړئ کمنټس په وکړئ چې ډیرو خلکو ته فایده ورسیږي جزاک الله خیر